یورپی هیواد اټلی ته د خپل سفر پر مهال د امریکا وزیر خارجه ریکس ټیلرسن ویلی دی چې امریکا به هر هغه هیواد ذمہوار وګڼي چې د انسانیت پر ضد جرمونو کې ککړ وي. ښاغلی ټیلرسن دا خبرې سور دی پس له هغې کړي چې امریکا په شام توغندي وتغول. د سویډن په سرخار سټاکهوم کې د اتوار په ورځ د یو ایراني تاریخ وطن په بلنه 25,000 خلک په دې مخ راغون شول چې تېره اونۍ یو ټرک چلوونکي 4 کسان وژلي ول. دغو خلکو د برید قربانیانو سره د غمرازۍ لپاره د یو منټ خاموشي اختیار کړه. د یورپی هیواد سلوانیا په یوه هدیره کې د قبرونو داسې ډیجیټل کتبې لګول شوي دي چې کله څوک هم قبرونو ته وردي نو دغه کتبو کې به د مړ شوي کس د ژوند حالات ښودل کېږي.